او بیا چې کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم اخیری وخت کې بیمار شو او بیماری دې حد ته راغله چې امامت یې نشو کولی. نو چې کله مونځ وخت پوره شو نو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ورته یا رسول الله مونځ ټیم پوره دی اور بار د صحابه کرام د ستا انتظار کوي د جمع دپاره. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وفرمیلو چې حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ته هغه امامت وکړي. حضرت عائشہ رضی الله تعالی عنہ ورته وفرمیلو چې یا رسول الله غزرونه ډېر سخت نرم دی اور هغه چې ستا په ځای باندې که امامت ته په جنماز باندې مصلا باندې ودرېدو نو ستا سره چې کومه مینه ده د هغې وجې نه کیدای شي هغه تلاوت ونه کړی شي. حضرت عائشہ رضی الله تعالی عنہ ته رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمیلو چې ما ته کومه خبره کړې هغه ابوبکر ته ورسوه چې هغه د امامت وکړي. حضرت عائشہ رضی الله تعالی عنہ لاړه حضرت حفصه رضی الله تعالی عنہ د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ لور هغه چونکې ازواج مطهراتونه ده هغې ته لاړه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا وایي چې ابوبکر ته وایي چې هغه امامت وکړي. ته لاړ شه ته هم رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ووایه چې حضرت ابوبکر د څه نه ډېر زیات نرم دی کیدای شي امامت ونه کړی شي مونځ کې وژړي او د ژړا وجې نه کیدای شي تلاوت ونه کړی شي. ته ورته دا ووایه چې عمر ته دا ووایي چې امامت وکړي حضرت ابوبکر د امامت ونه کړي. حضرت حفصه رضی الله تعالی عنہ وایي چې ما حضرت عائشہ رضی الله عنها چې ټیک ته به زه به ورته وکړم. حضرت حفصه رضی الله تعالی عنها راغله رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وفرمیل چې یا رسول الله تا امر د دې خبرې کړی دی چې ابوبکر رضی الله تعالی عنہ امامت وکړي. حضرت ابوبکر د څه نه ډېر زیات کمزور دی کیدای شي چې دا امامت ونه کړی شي اور قرات ونه کړی شي و به ژړي مونځ کې. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم مزاج کې تیزی رااله ورته تاسو د حضرت یوسف علیه السلام زمانه کې چې کمې ښځې هغه رنګې کار کوي چې ما درته وایي چې ابوبکر به امامت کوي ابوبکر به امامت کوي. اوس حضرت حفصه رضی الله عنها چې کله د حجرې مبارکې نه بهر راغله نو حضرت عائشہ رضی الله عنها ته وایي چې هر ځای کې تا وجې نه زما بېعزتي کېږي. اوس پیغمبر صلی الله علیه وسلم ما ته سختې خبرې وکړې. هغه خپله کې بنې وي او د ښځې خو یو بل سره بیا مقابله کوي. نه حضرت عائشہ رضی الله عنها فرمایي چې ما د ډېر مجبوري کې حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه ته وایي چې ته امامت وکړه. وایي حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه امامت ته مخې ته شو ما هغه وشو چې څه مونږ ته خطره وه. حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره هغه عشق او مینه وه چې دغه انسان تصور نشي کولی. وایي مونځ چې جمع یې ودروله او څه قرات کړی یا نه کړی دی کې رسول الله صلی الله علیه وسلم لږ شان صحت ښه شو. کور کې چې کوم خدمت ته خادمین موجود هغې ته وایي چې ما یو لاسي په یو صحابي باندې بل په بل باندې چې ما مسجد ته وباسي. اور د رسول الله صلی الله علیه وسلم د حجرې مبارکې دروازه دا د مسجد نبوي سره اول صف سره برابره وه. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم چې امامت راتلی په دغه ځای به راتلو. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دو صحابه کرامو په سهارۍ سره دلته راغلو. نو حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه چې دا محسوسه کړه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم نو وروسته روان شو مونځ کې او مونځ کې وروسته تلل جایز دي خو د خپا په د ځمکې نه اوچتې سه ورکوټي قدمونو سره سفر مونځ کې مخکې کیدل یا وروسته کیدل دا جایز دي. نه رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته اشاره وکړه چې وروسته کېږه ما. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم رالو د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه ګس طرف ته په تحیات باندې په ناستې باندې کېناستو. ولې چې کله دوه کسان وي نه امام به ښي طرف ته ځان سره وروسته مقتدي ودري خو چې وروسته کم مقتدي دی خو ګس طرف شو. د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه ګس طرف ته رسول الله صلی الله علیه وسلم په ځمکه باندې کېناستو امامت یې په خپله باندې شروع کړو. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم امامت کولو دغه ابتدا ابوبکر کول ابوبکر ابتدا د نورو کوله. یعنی رسول الله صلی الله علیه وسلم چې الله اکبر ویله چونکې هغه بیمارو आवाज به کم نو ابوبکر صدیق رضی الله عنه په تیز आवाज سره الله اکبر ویلو. صحابه کرام ته پته ولګیده چې یا رکوع کې دی یا سجده کې دی یا څه کې. نو علماو دا لیکلي دي چې د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه ته د خلیفہ بلا فصل کېدلو دلیل دغه و چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم خپلې زمانې کې امامت حضرت ابوبکر ته ورکړی دی رضی الله تعالی عنه. اور یو بل روایت کې راغلی دی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته یو زنانه راغله ورته یا رسول الله ما تا نه زه یو مسلې تپوس کول غواړم. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وفرمیلو چې بیا راشه. زنانه ونه هسې تپوس وکړو چې یا رسول الله که زه بیا راځم ته موجود نه وي بیا ورته بیا به ابوبکر نه تپوس وکړې ابوبکر به وي انشاءالله. دا د دې خبرې دلیل چې خلیفہ و حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ جوړي. اور بخاری شریف کې حضرت عائشہ رضی الله تعالی عنها یو روایت کې راغلی دی چې ما ولې دا نه غوښته چې حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ د امامت وکړي. هغې وجه خپله بیان کړې ده چونکې هغه خو صحابیه وه رسول الله صلی الله علیه وسلم کور کې پاتې شوه ازواج مطهرات نو هغې خو ډېر
په دین باندې پوهه خلکو هغه ته پته و چې حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ د پاک پیغمبر صلی الله علیه وسلم موجودی کې امامت وکړو دا د دې خبرې دلیل دی چې کله پاک پیغمبر صلی الله علیه وسلم دنیا نه تشریف یوسي نه خلیفہ به بیا ابوبکر جوړیږي دا د دې خبرې دلیل وکنه وی ما دا نه غوښتله چې حضرت ابوبکر صدیق زما والد صاحب د پاک پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه پس خلیفہ جوړ شي اور دا بیا خلکو ته وی چې دا کار وکي دا مکوي ولی چې کله سړی هم خلیفہ جوړیږي مخالفین پیدا کیږي غیر سره حسد کوي کینا کوي ما دا نه وختره چې ما پلار سره سو کینا اور حسد وکي ما د دې د خپل د پلار پسې خبرو کول نه دفاع د پر دا وختره چې حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ امامت وکي نه پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې بیا خلیفہ عمر جوړیږي نه ما پلار بدیم تکلیف نه ود دي مخالفت نه بچي دې د پر ما کوشش دا و چې حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه امامت ونه کی هغه باوجود هم حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه ډېر لوی شخصیت دی ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمای لو كنت متخذا خلیلا کچری ما ځان ته خلیل جوړولې نو ما به ځان لپاره اتخذت ابا بکر خلیلا ما به حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه ځان ته خلیل جوړ کړو ځان ته ملګری جوړ کړی دی سفر کې ورسره حضر کې ورسره جهاد کې ورسره تبلیغي دعوت کې ورسره کم ځای کې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته ضرورت راغلی دی هر څه قربان کړي دي د دې وجه نه زما مسلمانان ورونو زموږ ستاسو چې کوم صحابه کرام دي دا زموږ ستاسو د ایمان حصہ ده علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المهدیین پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي تاسو زما سنت اور زما د خلفای راشدین سنت مضبوطی سره ونیسئ وعضوا بها نواجز او دی غخونو سره کلک ونیسئ چې کوم شي خلی سره ونیول شي لسونو نه سره چې خلی سره ونیول شي څه خیال مده دا وسونه مضبوطی سره نیول دي د پر د خپل صحابه کرامو سیرت مطالعه کول هغه د پر سیر الصحابه یو کتاب دی دا مطالعه کې خپل روزانه 10-12 صفحې ګوره او کدانی حیات الصحابه ګوره کدانی حکایات الصحابه چې کوم فضل اعمال کې یو حصہ ده دا مطالعه کوه خو خپل د صحابه کرامو د کردار نه گفتار نه د غي سیرت نه صورت نه خبرېدل ضروری دي بیا بستا درجه کې غي سره عشق او چې کله صحابه کرامو زندگی ته مخې ته وي د زندگی ټول سفر کې کم ځای کې ته مشکلاتو کې ګیرېږي ته مخ ته د صحابه کرامو زندگی وي هغه بند دروازې بدرته